السلام علیکم. زه به نن تاسو ته ښایم چې 3.7 ولټه یا 4 ولټه یا 2 ولټه به موږ د سامسنګ چارجر نه چارج کولو طریقه څنګه جوړو چې پای کې به موږ ته د هغې د چارج کولو پته لګي چې آیا دا چارجر دی او که نه دی، مطلب ګرین کېدو او سور لایټ ریډ کېدو. دا زموږ سره یو LED دی 3 پوینټ والا، د دې د منځ چې دا بیس دی په پلس کې، او دا دوه سایډونه چې دي نو دا یو یې ګرین دی او یو یې ریډ لایټ دی. دا زموږ سره دوه ريزسټرې دي کومې چې زموږ سره په دې کې په کار راځي. یو 10 اوم دی په 1 واټ کې، یو 330 اوم دی په 1/4 واټ کې. ٹھیک شو، راځئ د دې طریقه د ښایم چې دا په بس سره لګي او دا به څنګه جوړېږي. دا زموږ سره دوه وایر دي چې کوم زموږ سره کرنټ دپاره پکارېږي. که چېرې تاسو زموږ په چینل کې نوي او زموږ چینل مو نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او موږ ته کمنټس کوئ چې موږ ته پته لګي چې زموږ د ویډیو نه تاسو ته څه فایده شته او که نه. دا جیک دا مو داسې په دې طریقه باندې کولاو کړو، په دې طریقه مو دا کولاو کړو دننه چې د دې کونډې زموږ سره ماتې نه شړې. دا زموږ سره په دې کې خپل کوم کمپنۍ چې سیسټم کړی وي دا به ترې موږ ریموو کړو، مطلب دا به ترې موږ لر کړو. دا زموږ د کار نه دی، زموږ وظیف د دې د جیک او دا باډي په کار راځي. دا جیک دی سامسنګ، زموږ ور دې دا جیک او باډي په کار راځي. دا به موږ ځان له په دې کې استعمالوو. ٹھیک شو، تاسو لیدی شئ د دې نه دا 2 پوینټ چې راوتي دا یو پلس دی یو ماینس دی. څه په دې طریقه به دا جوړو. راځئ چې دې طریقه راته اوس وښایم. دا کور چې دی دا زموږ سره د دې د باډۍ کور دی، نو په دې نه به دا خپې ماتې کړو او دې LED له به پکې ځای وکړو. دې له به په دې طریقه باندې ځای کوو، ځای کوئ دا به دې خپله کاویه باندې داسې دې په مقدار باندې سوری کړو چې زموږ د LED پکې برابر فټ راوړی شي. ټیک شو، دې له مو دا سوری وکړو. دا LED به په دې کې په دې ځای کې داسې انشاءالله فټ کوو چې د دې نه موږ ته پته لګي. ٹھیک شو، دا زموږ سره سامسنګ جیک دی. تاسو ته چې ما کوم ویډیو کوم کې چې به چارجر د فین لګي داسې. ٹھیک شو، نو په دې کې عموداً دا پوینټ چې دا پلس دی او دا له پاسه پلس پوینټ چې دا ماینس دی. ٹھیک شو، دا ماینس دی تاسو لیدی شئ او دا پلس دی. دا به په دې طریقه باندې اوس په دې کې فټینګ کوو. راځئ زموږ سره اوسئ. او زه تاسو ته ریکویسټ کوم که چېرې تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. د دې ګھنټې دا نشان ورته ووایه چې زموږ د نوي ویډیوګانو ترې نوټیفیکیشن تاسو ته راځي. نو دا اوس موږ ځان ته په سکنجه کې ونیو. دا منځ پوینټ چې دی دا زموږ سره د دې LED چې دی نو دا ماینس دی او دا زموږ سره پلس دی. دا دوه چې کوم موږ کټ کړي دي نو دا به موږ په دې طریقه باندې راموړه کړو. ٹھیک ہے، په دې طریقه باندې موږ دا راموړه کړو. په دې طریقه باندې نه د دې بلب دا پلس په د پلس سره کنیکټ کړو. ٹھیک شو، د یو پوینټ مطلب په دې کې زموږ سره پلس پوینټونه په دې LED کې دوه دي. ٹھیک شو، دا زموږ سره یو ريزسټر دی 330 اومز. دا به دې منځ ته لګوو، دې نیګیټیو وایر ته. ٹھیک شو، نیګیټیو وایر ته زموږ دې لپاره لګوو چې زموږ دا LED سوځي نه، زموږ دا LED خرابېږي نه. ٹھیک شو، دا مو د ماینس نه راوغوستو او په ماینس باندې مو ولګوو. په دې طریقه. ٹھیک شو، بالکل صحیح و. دا زموږ سره یو وایر شو، دا زموږ سره بل وایر شو، دې منځ له راغی. بقایا زموږ سره اوس دا 10K ريزسټر پاتې شو. دا 10K ريزسټر 10 اومز ريزسټر 10 اوم ريزسټر به موږ په دې کې په دې طریقه لګوو. ٹھیک شو، د LED یو طرف ته او بل طرف ته کوم زموږ سره چې ریډ او بلو LED
د هغې دا دوه لاینه چې دا پې مونږه شارټ کړو مطلب په دې دوو لاینو پې مونږه ولګو دا مونږ دا خو بلکل کلاو د بل دغه سره پاتې شي دې سره به صرف دا رزسټر ولګي دې ته به کرنټ راوړي او دا دوه وایر چې دي دې باندې مونږ دا 10 اوم د رزسټر ولګو اوس راځئ د دې وایرینګ کوو چې دې وایرینګ به نور په څه طریقه کېږي نو دا زموږ سره نیګیټیو وایر دی زمونږه بلیک عمودا نیګیټیو وایر چې دی دا د بلیک رنګ چې د نیګیټیو وایر دپاره استعمالیدی شي ټیک شو دا زموږ سره نیګیټیو وایر دی دی مونږ اوس په دې نیګیټیو پوینټ پسې لګو ډایرکټ دا تاسو ته مې ویلي دا زموږ سره نیګیټیو پوینټ دی د دې سره مونږ دا په نیګیټیو باندې ولګو ټیک شو په دې طریقه باندې د جیک نه مو نیګیټیو پوینټ نه مو پوینټ واخیست اوس تاسو لیدی شئ چې زموږ سره دا یو پوینټ پاتې دی او دا یو پوینټ مونږ د جیک لګول دی دا کم چې پاتې دی د دې نه به مونږ آوټپوټ واخلو کوم چې به مونږ له آوټپوټ راکوي د ولټیج د دې نه مونږ دا دوه وایر واخیستو تاسو وینئ بالکل ایزیلی ښه اسانه طریقه را تاسو ځان له ښه په خپله طریقه جوړولی شئ دې کې به دا پیدا وي چې دا چارج کوي نو هم به تاسو ته پته لګي چې ډک شي نو هم به درته پته لګي ټیک شو دا زمونږ ډیوایس تیار شو اوس راځئ د دې فټینګ کوو دا مو په دې طریقه باندې دا کسې فټ کوو ټیک شو ښه ښکلی ښه په آرام سره دا فټ شو ټیک شو اوس دې ته به مونږ ولټیج ورکوو چې کار کوي که نه کوي ټیک شو دا زموږ سره ریډ لایټ کوي مطلب دې کار کوي دا زموږ سره پلس وایر دی او دا بل زموږ سره ماینس وایر دی راځئ دا دې سیل ته ټانګه کوو بس او ګورو چې دا څنګه کار کوي نو پلس وایر مو د پلس سره سوړ کو دا به مونږ دې سره ریسوړ کو چې ټیک شو په دې طریقه باندې دا مونږ ریسوړ کو او دا زموږ سره ماینس وایر دی دا به سره اوس ګورو ټرای کوو چې څنګه کار کوو نو راځئ وګورئ دا ګورئ بلکل چارج اخلي نو دا ګرین شو موږ ته پته لګي چې دا چارج دی که تاسو د خپل ګرین چارج اخیستو لپاره سور لایټ استعمالوئ نو هم استعمالولی شئ او که ګرین استعمالوئ نو هم استعمالولی شئ دا زموږ سره اوس ګرین دی ګوره دا اوس چارج اخلي ښه برابر دا مو ویستو بلکل ایلیډي هم نه بلیږي چارج به مو هم نه خوري او کار به مو هم کېږي ټیک شو دا اوس زموږ سره چارج دی ښه بهترین اوس به دا مونږه په چورباتۍ یا داسې په بل شي هم تاسو ته چیک کوو چې مونږ ته پته ولګي ګوره دا مونږ ریموو کوو نو هغه سور شو دا مونږ اوس بیا لګو دا دی ګوره ریډ شو بیا چې ریموو کوو نو دا مونږ ته ریډ شي او چې کنیکټ شي نو دا مونږ سره ګرین شي ټیک شو بلکل اوکې دی زمونږ سسټم ښه ښکلی کار کوي ښه بهترین کار کوي نو راځئ دا تاسو ته زه اوس په چورباتۍ باندې هم چیک کوو دا زمونږ ډیوایس دی کوم چې مونږ جوړ کړو دې زموږ سره د دوه لاینه راوتي دي دا زموږ سره ټارچ دی کوم چې 2 سیله خوري 2.4 ولټې دا اوس په دې طریقه باندې چیک کوو دا زموږ سره د دې خپل فین دی دا وایر چې زموږ سره ماینس دی دا وایر زموږ سره پلس دی نو راځئ چې دا دې سره کنیکټ کړو پلس مو د پلس سره کنیکټ کړو ټیک شو په دې طریقه باندې ماینس مو د ماینس سره کنیکټ کړو ډېر خلک وایي موږ له داسې چارجر پکار دی چې د هغې نه موږ ته پته لګي چې زموږ بیټري ډکه شوه که ډکه نه شوه آیا دا چارجري او که نه لري نو د هغې دپاره موږ د دې ویډیو د جوړولو دپاره د دې دپاره موږ دا کوشش وکړو که چېرې تاسو ته زموږ ویډیو خوښه شوي وي او زموږ د ویډیو نه تاسو څه پیدا وي نو موږ ته کمنټس کوئ او زموږ چینل ورسره سبسکرایب کړئ دا وګورئ ریډ لایټ دی دا موږ ساته نه دی لګولی اوس دا موږ چارج ته کنیکټ کوو چې آیا دا کار کوي که نه کوي دا مو کنیکټ کو ګوره دا ګرین شو بالکل اوکې دی بالکل ښکلی کار کوي ښه بهترین کار کوي زموږ سره د اوسېدو ډېره مننه او د راتلونکي ویډیو پورې د خپل ځان ډېر خیال ساتئ ډېره مهرباني